د چهارشنبه په ورځ د بلوچستان پښتون میشتي ضلع هرنایي په لال خان کولمنز کمپنۍ نومې سیمه کې 40 کلن نعمت الله سنزرخیل په کولا کان کې مړه سوی. د چارواکو په وینا نعمت الله د هرنایي اوسیدونکی دی او د هغه مرګ په کولا کان کې د زهرجن ګیس د جمع کېدو له کبله سوی. له همدې پیښې سره په تیره شاوخوا یوه اونۍ کې په بلوچستان کې د کولی د مړه سوو مزدورانو شمیر 3 ته رسیدلی، خو د خیبر پښتونخوا او سند صوبې په ګډون د مړه سوو ټولو مزدورانو شمیر 11 ته رسیدلی او دا ټول پښتانه مزدوران دي. په مړه سوو کې د 10 تنو تعلق له خیبر پښتونخوا او په خاصه له شانګلې سیمې سره دی. زموږ داسې علاقه ده، داسې وطن دی لکه جنت یو ګل دی، د بحرین، د شنګله، د منګوره، درکالام، دا داسې یو جنت یو ټوټه ده. نو موږ ته هلته سهولت یو شی نشته، نو دې مجبورۍ د لاسه موږ د بلوچستان د جهنم ته موږ راځو. کولی کار د جهنم دی، 3000، 4000، 5000 فوټ موږ کته ځو. چې کار نه چې موږ موږ د یو سلو نه انډیوال زموږ خوږ شي، یا په شا وړو، یا په موټر سایکل وړو، امبولنس موږ سره نشته، د کمپنۍ طرف نه یو سهولت موږ ته بنئ. مرګونه مرګونه خو دی دي، مرګونه خو میاشت کې د 10 شل نه اوړي. د پاکستان سنټرل ماینز لیبر فیډریشن رپورټ دی چې په ټول پاکستان کې روان کال 111 د کولی مزدوران په بیلابیلو پیښو کې مړه سوي، چې په سند صوبه کې 15، په پنجاب کې 10، په خیبر پښتونخوا کې یو کم دیرس، او د تیرو کلونو په څیر تر ټولو زیاته په بلوچستان کې 18 د کولی مزدوران مړه سوي دي، چې پکې زیات شمیر له سوات او شانګلې سره د تعلق لرونکو دی. دا ورکر خواران چې چیرې د باکې کېږي، دوی پر مخ باندې یو ګونۍ، یو پټو دا وپیچي چې که چیرې مړ شوم بیا ما خلک وپیژني. داسې ظلم، داسې بربریت، دا خو ملک دی د انسانانو، د غریبانو، د امیرانو، دا زموږ سره ګډ ملک دی. باید دا دی چې ودې ته توجه ورکول سي. اوس ودې ته چیف سیکرټري ته ما خط لیکلی دی چې مهرباني وکړه، دا ستاسې کیټیټ، دا ډی جی، دا ډی جیان، دا زړه عمله، دا ته سکه. د سوات او په خاصه د شانګلې خلک له حکومت څخه د کار او ودوی ته پر کلی وطن د روزګار نه برابرولو ګیلې کوي. د همدې د ځواب لپاره مو د مسلم لیگ نون د پښتونخوا صوبې صدر او له شانګلې څخه د پاکستان مقامي اسمبلی ته کامیاب سوي اوسنی وفاقي وزیر امیر مخام سره د ټلیفون له لارې تماس ونیو. اول د هغه ټلیفون اوچت کړل سو، له تعارف وروسته راته وویل سوه چې نیم ساعت پس ټلیفون وکړئ، صاحب له تاسو سره خبرې وکړي. خو وروسته له ډیر زیار ایستلو باوجود له یاد وزیر سره په دې اړه سوال ځواب ونه سو. لالا سلطان د مرګونې پیښو ذمواري پر حکومت او اړوند ادارو اچوي. په دې اړه مو د بلوچستان د ماینونو د محکمې له سیکرټري سیدال خان لوڼی سره د ټلیفون له لارې تماس ونیو، خو هغه هم ځواب ونه وایه. تر دې وړاندې حکومتي چارواکو او یاد سیکرټري په بیا بیا د مرګونې پیښو ذمواري پر کولکان ټیکهدار او مزدورانو اچوي، وایي هغه احتیاط نه کوي، نو ځکه داسې پیښې رامنځته کیږي. د پوهانو په وینا په کولکانونو کې زیاتره مرګونې پیښې د زهرجن ګیس د جمع کېدو، په کولکان کې د چاودنې او اور لګېدو، کولکان کې د هوایی لار نه درلودلو، و کولکانونو ته د باران په وخت کې د اوبو د ننوتلو، د اوسپنیزې رسۍ د پرې کېدو او ځینو نورو وجوهاتو له کبله کېږي. زورانو لپاره کار کوونکي تنظیمونو د ذمهوارانو په وینا دا ځکه چې په شته قوانینو باندې عمل او اړوند ادارو له لورې څخه څارنه نه کېږي. د بلوچستان د ماینونو محکمې چارواکي د کلنۍ عربونو روپو ټکس ترلاسه کولو برسیره مني چې دوی په صوبه کې د انتظامي عملې او وسایلو له کمې سره مخ دي. د پاکستان سنټرل ماینز لیبر فیډریشن رپورټ دی چې په بلوچستان کې د بیلابیلو قدرتي معدنیاتو تر یو لک زیاته قانوني او ناقانونه ماینونه یا درنګونه دي چې پکې تر یو نیم لک زیاته مزدوران کار کوي. وایي په دې کې تر یو لک زیاته مزدوران د کولی په کانونو کې کار کوي. د تنظیم د مشرانو په وینا په یو نیم لک کې یوازې 6500 مزدوران له حکومت سره رجسټر دي.
د پاکستان سنټرال مانز لیبر فیډریشن رپورت دی چې په کال 2023 کې په ټول پاکستان کې په نورو صوبو کې 143 خو یوازې په بلوچستان کې د سکرو په کانونو کې 122 مزدوران په بیلابیلو پیښو کې مړه شوي وو. د بلوچستان صوبې د سکرو په کانونو کې زیاتره د خیبر پښتونخوا د شانګلی او سوات افغانستان او ځای مزدوران کار کوي. حفیظ الله ستوری شیرانی، وی او ای، ډیوا، کوټه.